السلام علیکم تاسو چې کوم دی سیفٹی آفیسر جوړېدل غواړئ نو تاسو موږ نه سیفٹی کورس کولای شئ تاسو سره یو بیسټ اپرچونیټی ده تاسو زموږ ویب سایټ هم وزټ کولای شئ ایچ کے ٹیوٹر سپیکر ڈاٹ کام دې کې موږ تاسو سره ډفرنٹ انٹرنیشنل لیول ٹریننگ اور سرٹیفیکیشنز پرووائڈ کوو فردر ڈیٹیلس لپاره تاسو موږ سره کانٹیکٹ کولای شئ تھینک یو